سوره یوسف کې الله پاک موږ له د اوو خبرو نشاندهي کړې ده چې دغه اوو خبرو نه موږ له زده کړه پکار ده. سوره یوسف چې کوم دی د قرآن شریف ټولو نه خشته واقع چې په قرآن شریف کې کومه ده هغه سوره یوسف ده. جی په دغه سوره یوسف کې الله پاک اوو خبرې موږ ته ښودلې دي چې هغه اوو خبرو نه موږ له هم سبق ایشتل پکار دی. یاسې خو قرآن شریف کې الله پاک موږ له ټول چې کوم علم ترانسفر کړی دی هر لفظ کې زموږ دپاره څه ناسه سبق څه ناسه عبرت پروت دی. جی خو راځو جی سوره یوسف په دغه اوو خبرو باندې په دې ویډیو کې ډسکشن کوو. جی یو زبردست ویډیو ده، یو ښکلی ویډیو ده، خپل هم مکمل وګوره او د ثواب په نیت باندې نورو ملګرو سره هم شریکه. لومړی چې کومه خبره سوره یوسف کې دا غداره چې خپل څنګه تا نه حسد کولی شي، خپل خلک د ستا خپل خاندان خلک هم تا نه حسد کولی شي. لکه څنګه سوره یوسف کې روریان چې کومو د یوسف علیه السلام خپل سکه روریان چې د حضرت یوسف علیه السلام نه حسد کولو او هغه غریبي کوویله غورځولو، ځکه یوسف علیه السلام سره خپل والد صاحب حضرت یعقوب علیه السلام ډېره زیاته مینه کوله. نو د هغه مینې په وجه باندې خپل روریان د هغه دشمنان شو، د حسد شکار شو او هغې کوویله غورځولو. جن یو غټ سبق پکې دا دی چې حسد تا نه خپل خلک هم کولی شي. نمبر دویمه چې کومه خبره د خپل خلک د هلاکت کې هم اچولی شي، خپل خلک د هلاکت سبب هم دستا جوړېدی شي. جی یوسف علیه السلام ګوره هغوی روریانو خو چې بس دی به مونږ کوویله وروغورځو، توبه خدای توبه بس دی به کووي کې چې کوم دی د زندګي به ختمه شي. خو الله پاک خو داسې ونه کړل که نه، یوسف علیه السلام یې د کووي نه راوویښ کړو او هغه یوسف علیه السلام بیا الله پاک د مصر باچا هم کړو. نو دویمه چې کومه غټ سبق دی په یوسف سوره یوسف کې نو دا چې خپل خلک تا په هلاکت کې هم اچولی شي. درېمه خبره بلا جرم قید هم تا ته میلاوېدی چې څنګه یوسف علیه السلام له څه جرم یې نو کړی او قید کړلی شوی. جي څلورمه غټه خبره تهمت در باندې هم لګېدی شي، څنګه چې په یوسف علیه السلام باندې په مصر کې کم تهمتونه ولګېدل او کم هغه له بیا سزا میلو کړلی شوی د فرعون دغه ښځې په وجه باندې. نو دا هم د سوره یوسف کې زموږ دپاره یو غټ عبرت دا هم الله پاک موږ له نشاندهي کړې ده. جي بل پنځم چې کوم دی خپل قریب ترین خلک درنه جدا کېدی شي. چې څنګه لکه مطلب ستا چې کم قریب ترین خلک د ټایم داسې راتلی شي چې تا نه هغه جدا کېدی هم شي. نو په دې باندې به ته صبر کوې. دې کې موږ لپاره د صبر تلقین هم دی په سوره یوسف کې. څنګه یوسف علیه السلام نه خپل خواږه خلک الله پاک جدا کړ او بیا هماغه خلک دوباره حضرت یوسف علیه السلام له الله پاک میلو هم که. حضرت یعقوب علیه السلام خپل زوی حضرت یوسف علیه السلام پسې دومره جړلی و چې د هغه د سترګو نظر تلی و، اوښکې د هغه سترګو کې کمې شوې وې، د هغه سترګې اوجې شوې وې، نظر یې تلی و چې بیا یعقوب علیه السلام الله پاک له دا سوال وکړو چې الله پاک ته زما د بوډا جسم لم نه ګورې، زه روزانه تا نه د خپل زوی مطلب د میلاوېدو سوالونه کوم. یوسف علیه السلام چې کم والد صاحب یعقوب علیه السلام هغه دا نه منل، هغه وی زما زوی ژوندی دی او دا ماله میلاویږي، هغه ورپسې دومره جړاګانې کړې وي. جي خبل چې کم مطلب چې کومه پنځمه کوالټي به مې خو درله وي چې خپل قریب ترین خلک تا نه جدا کېدی شي. جي ښه جدا خلک درته واپس هم میلاوېدی شي، څنګه چې په سوره یوسف کې کومه واقعه الله پاک ذکر کړې ده چې بیا یعقوب علیه السلام او خپل هماغه روریان حضرت یوسف علیه السلام سره میلو شو. حضرت یوسف علیه السلام هغه ټایم کې د مصر باچا و. جي ښه بیا اخرنۍ چې کومه خبره ده اومه داسې خو به ډېرې پکې وي، خو په دې ویډیو کې تاسو سره زه اوه خبرې د سوره یوسف شریک کوم. داسې به ډېرې خبرې وي پکې زموږ دپاره د عبرت، زموږ دپاره سبق، زموږ دپاره د زده کړې، زموږ دپاره یو ښکلې واقعي الله پاک په قرآن شریف کې په سوره یوسف کې د یوسف علیه السلام ذکر کړی ده. اومه خبره چې کومه ده دعاګانې ضرور قبلېږي، زرم قبلېدی شي او دیر پکې هم کېدی شي، خو دعاګانې ضرور قبلېږي. څنګه چې د یوسف علیه السلام د والد صاحب د حضرت یعقوب علیه السلام دعا قبوله شوه او یوسف علیه السلام ورته دوباره میلو شو. نو دعاګانې قبلېږي. د یعقوب علیه السلام دعا ګوره ټایم ایشتلی و، دومره زر نه وه قبوله شوې. نو بیا ما او تاسو یو یار مونږ له هم پکار دی چې نا امیده کېږو نه، الله پاک په زموږ دعا ضرور قبلوي. خو دا دعا نه قبلېدو وجه چې کومی زموږ عمل داسې څه عمل چې هغې کې د هغه عمل په وجه باندې زموږ د دعاګانو چې کم قبلیږت وي هغه الله پاک سټاپ کړی وي. جي نو دا حضرت یوسف علیه السلام حوالې سره څه ښکلې خبرې وي چې په سوره یوسف کې زموږ دپاره شوې وي. نو ما وې تاسو سره هم شریک کړم. د ویډیو کتلو زیاته مننه. والسلام.